ها نن زموږ ټاپک دی کوم دې ټاپک باندې خبرې کوو چې هاو ټو کریټ ډیسیبل اکاونټ لکه اکاونټ جوړ تا دا اکاونټ جوړ کا خو فلحال ډیسیبل پکار دی چې داسې نه فلحال دې کسانو ته اجازه نشته پرمیشن نه دی ورکړل شوی چې درشه خپل سیستم ته لاګین شي اکاونټ ولا جوړ کا پاسورډ هم ولا ورکا یوزر نیم هم ورکا خو د چې کله راځي سیستم ته لاګین کیږي د تبوي چې یور اکاونټ از ډیسیبل چې سو پر انیبل شوی نه وي تاسو اجازه نه درکې نو نن زموږ یو ټاپک دی چې ډیسیبل اکاونټ به څنګه جوړو how to disable یو اکاونٹ ډیسیبل جوړول دي یو ډیسیبل کول دي الریډي مطلب جوړ دی مطلب دا کس ادارې ته راځي موږ وایو چې بس دا لک دا کس باندې نه پس نه راځي که راځي هم د اکاونٹ ډیسیبل کا دا باندې شي لاګین کېدل اکاونٹ پاسورډ هر سوال دی ورته شوی دي موږ وایو چې دا نیکسټ ټایم لاګین نشي بل how to enable disable account دا اکاونٹ دا ډیسیبل کو به د انیبل کې څنګه how to change password the user password mu change ko sanga how to move user to OU organizational unit OU stand for organizational unit da ba mu sang jodo au dita ba munga user mu ko sanga au balde how to add user to a group da khor par mu mele mu repeat topic di ya wai chi group ta ba munga user sanga add ko da tola topic chi de mane mun khabara ko sida ځکه کسان absent دی خو نو دا خبرې وي مونږه اکټیو ډایرکټري ار سم پړون کړی کلاینټ هم ته جوائن کړو ونن راځو دغه یو خبره فالو کوو چې اولنې خبره ده بل خبره پرون چې پاتې شوی و د سی ام ډي نه مونږه یوزر څنګه جوړو درن نه بسنګ جوړو نو هغه مسله مونږه حل کړی نه و بلکې دغه یو پوینټ باندې هر شوی و صحیح ده نو را بشي وینډو پلس ار نیټ سپیس یوزر سپیس اني نیم تاسو ورکول غواړئ خان पासवर्ड पे बोली कि ABC12 shift 12 space /add सिर्फ دا कई اوران پوینټ را نیر شو ٹھیک شو اچھا خبر ده مش به خوب کراته دغه کو مسله حل شو سیریس خوب کرا غلی دا چې دا مسله څنګه بار بار سړی ریپیټ کوي د ځین وخت سړی زین دا کار پری دي چې دا سو زین نه وځي نو /add انټر کا یوزر جوړ شو اوس را شو ګری د خان په نوم باندې یوزر شته کنه اکټیو ډایرکټري یوزر ان کمپیوټر خان پر اندازه جوړ بل جوړو ما وینډو پلس ار هم دې رن نه جوړوم صحیح ده نیټ سپیس یوزر سپیس زیا سپیس ABC12 shift 12 space /add ریفریش کا ریفریش یوزر چیک کا لاندې راشه زیا پوه شو باندې غواړم چې دا کار د سی ام ډي نه وکړو نو را به وینډو پلس ار رن دلته بولی کی نوٹ پیڈ نیٹ سپیس ها ایکو اف او دلته کی بولی کی نیٹ سپیس یوزر سپیس کلاینٹ ABC12 shift 12 space /add ما کوډ ما پرن کې لیکو دلته کې لیکو سونا یوزر نیم ایک لا اکاؤنٹ جوړول غواړي عمره کاپیانې ته واخله نو پوره دي دا client دا client 1 دا 2 دا 3 4 and 5 یو شنومونه خو نشو ورکولې پاسورډ به خیر د ټولو سیم خو یوزر نیم چې کوم دی هغه بدل پکار دي نو دا دی ولیکل را بشي دا بس سیو کې ما تاسو پرون ویلو سیو وکې with any name خو BAT په نوم چې کوم ایکسټنشن دی هغه سره خامخا ورکې زه دا ولیکم چې client.bat پر ایکسټرا باندې پرون موږ یوزر جوړ کړو خو مسئله کوله دا بس وکې سیو وکې اوس ګوره ها چې اوس څنګه په دې فایل باندې زه ډبل کلیک وکم دغه چې څومره یوزر دا ټول اتوماتیکلی جوړ شي جست ډبل کلیک جوړ اوس را چیک ریفریش او یوزر چیک کا client 1 2 3 4 5 within a few second یا ډبل کلیک سره دومره یوزر جوړي اوس دا زه ډیلیټ کوم بیا دې ضرورت شو بیا کولای شي خو شور باندې نو دا زموږ سره د یوزر جوړولو طریقه ها اوس نن راځو یوزر جوړو خو ډیسیبل اکاونټ نه جوړو نو یوزر باندې کلیک دین رائټ کلیک نیو په نیو کې یوزر جوړوم فور ایگزامپل حمید او د لاګین نیم هم حمید HMID نیکسٹ پاسورډ ولورکوم ABC12 shift 12 دا پاسورډ به ریټایپ کم ABC12 shift 12
دلته وګورئ لاندې څه لیکلي account is disabled د کس له اکاونټ جوړ کا او دا ډیسیبل کا نیکسٹ فینش دلته وګورئ تاسو ته څنګه پته لګي چې دا ډیسیبل دی او که ډیسیبل نه دی خو وګورئ د ګیسټ او د دواړو سره دا تور ایرو ورکړی دی نو دې مطلب دا دی چې دا اکاونټ زموږ سره ډیسیبل دی پوه شئ که دې نور ته تاسو وګورئ پوه شئ ورباندې ښکاري دا بلیک ډاټ تاسو ته ښکاري یعنی دې مطلب دا دی چې دا اکاونټ ډیسیبل دی ښه زه به میګنیفایر کولاو کوم MAG د نور ته وګوره او د دواړو ته وګوره نو هغه ډاټ به تاته ښیي اټس مین چې دا زموږ سره ډیسیبل اکاونټس دي ښکاري ته دا زده شو نو داسې کولی شو زه بس کلوز کوم ښه دا زموږ سره ډیسیبل اکاونټ دویم ټاپک پکې څه how to disable account already جوړ او تاسو دا disable کنه دا زی account ته وګورئ تاسو دا disable change کا right click and then disable account okay کا object زیا has been disabled okay کا هغه باندې مغه black dot راغلی و شور باندې بل ټاپک سره ډیر سمپل وړ ټاپک دی نو څه پکې نشته بل how to enable disable account د account زیا account مو disable کړه ما دې دا واپس enable کا کوم دغه باندې right click کا سی لیکلی د ډیسیبل په ځای اوس راشي انیبل اوکې که دا حمید په نوم چې ما کوم اکاونټ جوړ کړ دا واپس انیبل کول غواړم رایټ کلیک انیبل اکاونټ هغه واپس انیبل شو پوه شوې مشکل خو نه دی او بل دی زموږ سره هاو ټو چینج پاسورډ تا ته وایي چې دا خان یا حمید چې کوم فایل دی دې پاسورډ مطلب مسله ده یا ګران دی نشي زده کولی دې پاسورډ چینج کا نو رایټ کلیک ریسیټ پاسورډ دې لزه پاسورډ ورکوم ABC12 shift 12 دا پاسورډ بیا ټایپ کا ABC12 shift 12 اوکې کا نو تاسو د پاسورډ فور حمید هیز بین چینج د حمید پاسورډ چینج خو شور باندې مشکل خو نه دی او بل دې زموږ سره هاو ټو موو یوزر ټو او یو خو مخکې د دې نه چې یوزر ته موو کی اول باید ته او یو پیژنې او یو څه دی یعنی ارګنایزیشنل یونټ په دې کې مثال مکمل یو ډپارټمنټ به موږ راواخلو چې یا فرست سیمستر سیکنډ سیمستر ما ته چې څونه فرست سیمستر والا دي په دې باندې دا پالیسي ولګوه او څومره چې سیکنډ سیمستر والا دي په دې باندې بیله پالیسي ولګوه نو دغه تاسو دا یو ارګنایزیشن شو دا وی بیل شو نو او یو موږ دې مقصد لپاره جوړو چې موږ په دې ګروپ کې چې دا څونه ممبرز دي په دې او یو کې په دې باندې موږ پالیسي ولګو پالیسي زموږ پاتې بیا وایو صحیح ده اول راځو موږ باید او یو جوړ کړو وروسته ورته دا یوزر مو یوزر ټو او یو نو اول خو باید ته او یو وپېژنو البته یوزر مو کې نو او یو څنګه جوړیږي ګورئ ښه هلته کې به راشئ په دغه زموږ چې کوم ډومین نیم دی په دې باندې به رایټ کلیک کې را به شي نیو په نیو کې به راشي ارګنایزیشنل یونټ دا به کلیک کې تا ته وایي چې دا او یو په څه نوم جوړول غواړئ زه لیکم چې فرست سیمسټر اوکې که دلته وګورئ د یوزر نه لاندې د فرست سیمسټر په نوم باندې یو او یو جوړه شوه د سیکنډ سیمسټر دپاره جوړول غواړم رایټ کلیک نیو ارګنایزیشنل یونټ دا جوړوم سیکنډ سیمسټر اوکې دا ول سیکنډ په تاسو وګورئ که پاره باندې کلیک کړئ خو هیڅ مسټیک دیئر ار نو آیټمز ټو شو ان دس ویو دواړو کې نشته نو ماته وایي چې ټیک ده تا خو یوزر جوړ کړل دغه یوزر دا کلاینټ چې کوم دی دا فرست سیمسټر ته ټول موو کا دلته زموږ ټاپک هم دی وګورئ هاو ټو موو یوزر ټو او یو نو زه په دغه باندې رایټ کلیک کړئ سی لیکلی موو چرته موو کول غواړئ دا زه موو کومه ډیټي فرست سیمسټر ته اوکې که بل ما ته وایي چې علي په نوم چې کوم یوزر دی دا هم دغه فرست سیمسټر ته موو کا موو ډیټي فرست سیمسټر اوکې که بل داسې هم شي چې په ماوس باندې داسې ونیسي او موو کې دلته او دلته کې پرېږدي یس اوس راشو چې په فرست سیمسټر کې زموږ سره څومره یوزر دي
د مې کول پرېښه. اوس به موږ څه کوو په دې او یو باندې به بیا موږ پالیسي اپلای کوو او چې هغه پالیسي کې موږ هره خبره کړي هغه به په دې یوزر باندې اپلای کېږي چې مطلب د څه نه موږ منع کړی چې دا کار به پرې نه کوي سم ورته ویلي چې دا کار ته وکړه نو هغه به بیا د دې څخه موږ وکړو. ټیک شو. په دغه یوزر باندې په ریسټرکشن وغیره لګول هغه هم زموږ ټاپک دی. په کمپیوټر باندې ریسټرکشن لګول دا هم زموږ ټاپک دی وایي بس صحیح ده. خو فلحال موږ دغه امپورټنټ خبرې وي مخکې دې نه چې دغه کارونه موږ شروع کړو باید دغه موږ ته یاد وي چې یوزر څنګه جوړیږي او یو څنګه جوړیږي ګروپ څنګه جوړیږي چې دا ته نه پته نو ته بیا مخکې کار نشي کولی. بل دا پاتې هاو ټو ایډ یوزر ټو ګروپ دا موږ ویلو ریپیټ ټاپک دی خو زه بیا به جوړ کړم یو ګروپ به موږ او بل دا چې او یو د دې ځای نه هم تاسو جوړولی شي. دا ګورئ دا یوزر دی دا ګروپ دی دا او یو دی دا شارټکټ دی ښه او زه دا ګروپ بیا جوړوم که دا ګروپ د دې ځای نه جوړې او که نه په دغه ډومین باندې رایټ کلیک کې نیو په نیو کې ګروپ به جوړ کړم فرست سیمسټر اوکې کا ګروپ جوړ شو خو په دې when you cannot create an object first semester because in it ها نو وی already شته دې باندې موږ او یو جوړ کړل کنه نو موږ جوړ کو سپیس پکې نه ورکو فرست سیمسټر اوکې دا وګوره ګروپ تیار شو د ما سره خو په دې ګروپ کې څوک نشته نو زه غواړم چې دې کې دغه کلاینټ ورته ایډ کړم نو یوزر ته به راشي په دغه کلاینټ باندې به رایټ کلیک کړي ایډ ټو ګروپ کوم ګروپ ته دا کلاینټ ایډ کول غواړي زه ته چې دا زه ایډ کول غواړم فرست سیمسټر په نوم چې کوم ګروپ دی دې ته ایډ کول غواړم وګورئ چې دا نوم شته که نه چیک نیم غلط مې ولیکو څنګه دلته ما څنګه لیکلی نو خپل نوم مې هېرېږي چې څه نوم فرست اس ای ام ګوره ما سپیلنګ غلط دی هلته ولیکو هلته مې یو شان ولیکو دلته بل شان دی نو ای پکې نشته ښه په لاس کې نو را به شي کلیک په دې کلیک کې او که نه په یوزر باندې کلیک کې یوه خبره ده دواړو طریقو نه کوو ښه زه ته یم چې دا ایډ که ګروپ ته سو فرست اس ای ام اس ټي ای آر داسې چیک نیم انډرلاین وکړو اټس مین چې او بس اوس ټیک شو اوکې که نو دې ته د ایډ ټو ګروپ اپریشن واز سکسسفولي کمپلیټډ مطلب دغه کلاینټ ګروپ ته ایډ شو نو تاسو اوس راشئ په بله طریقه یې شي زه ډایرکټ په دې ګروپ باندې رایټ کلیک کوم ایډ مو یا ایډ ټو ګروپ څوک ته ایډ کول غواړي زه ته یم چې کلاینټ 5 چیک نیم شته نو سو کلاینټ اوسو زه بل به ورته ایډ کړو رایټ کلیک ایډ ټو ګروپ څوک ته ایډ کړم حمید چیک نیم ولا غلط لیکم زه ضیا شو چیک نیم اوکې ډبل کلیک خمس بس بل طرف ته روان یم هغه زه بل چرته یم دې خوا کېږي ډبل کلیک پرې دی ښه ډبل کلیک ممبر د دې ممبر څوک دی کلاینټ ته ما ایډ کړی نو دلته به راځي دا دی ایډ اوس ته ولیکه ضیا انډرلاین اوکې اوکې نو اوس خو تاسو وګورئ چې د دې ممبر څوک دی کلاینټ 2 او ضیا په نوم باندې د دې ګروپ ممبر پوه شئ ورباندې بس دی نن بیخي هېڅوک هم نشته څنګه ملټیپل کلاینټ نه کولی شي اوکې ډېر ښه ایډ لکه داسې ګرانه شي راځه یو کې مشکله ده زه ته یم چې څه نومونه وو دغه به وکړو ښه کلاینټ 1 چیک نیم ټیک شو کامه ولګوه کلاینټ 2 چیک نیم 2 نه و 2 به سوري کامه به نه ورکوئ ښه ډایرکټ ولیکه کلاینټ 2 چیک نیم دغسې ټول نومونه ولیکه ایټ ا ټایم ټول هم شي وکړه ډېر ښه اوکې اوکې اپلای اوکې ضیا کلاینټ ټول ایډ شو پوه شوې اوکې نایس بل څه کوېشن شته